هريانا طبعا باريو اوه كي داكشن دي باريو ايه دادو دي باتشي ده انا افتكر ولا جاب كان دي ايه ده باكي قول دوك حميد وانا لا كو لا سيو لي كان ايه فدا دوك بان اتو امر وانا كي ولا انا غروي افتكر ولا كي اخرب باتشي انا افتكر ولا كي سبيكر ما لبن موبايل ريتشارج كام ده تمام ده موبايل قلت فيه توم دس يا موبايل غبرتنا قلت دس في اللي بيدان 4000 غروي قسم ده موبايل من تشارج لك اريانوس بدانس كي ولدا سغب تسا ورواتشو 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 ده ملنگ ده ولا دې کړه په ولا سمې ده ولا نیمه ډالر یې ماغ سندر ولا اگر ډالر ولا پیو لگا ولی ولا ولی ولا نه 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 ډالر ولا نه غلې شا مستا ته پم داس کې پد دغه بچی ته لوي نه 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 دې نه نه بل لا کم سندر بیا مو راځو ورته دا ریا ته ګوره د خپل فرمایش پوره کوي او ته څه کوونه ورکه ګورو شی واده لري د پس ګټ شو سره وای یو پټ د فلګ ډاون برو ډونټ وری برو یو کی سم نشته کلی ولان تاسو شروعات جون دی وای کله کله انجوای خی کنه او سات تیر خپل هیڅ خبره نشته ای خبر کوم ولی الله پدی خبرو دې مو وګولو دا اریانه د سړی زویشه د سړی زویشه مننه یې چی خبره کوم سیدا زه ولا که دروغ زه خبره کوم ودری خبره ته خبره کوم زه قسم دې زمون کور خواته ټولی بوډاګانی بوډایګانی جنکی دی وا دی ورید نو بوډاګان بوډاګان دی قسم دې خان لیدلې دې کور نه لیموش خو نه زمون کور خان لیدلې خو لیموش کې لیدلې ولا لا شپیل تر غلم دونه مس مس جنکی مې ولې دې سو بیګاله شیطان دوک کلم نه دې سیار رمونی ولی ولا امر دې کړو کړه برو وای از سپینی سپینی خبرې کوم په قران کې سره برو ثانک یو ثانک یو اے ولی اللہ د سوران ناس ته خیال کوو چیز باندې چې کې ونی کړلو استاد واغانې په کار دي داسې بے واکه کونه نه ده ریسپیکټ کاش ثانک یو جان کما ثانک یو برو اے خبره کوم ولی اللہ زما ګورو راځي کنه لکه ډرامې اسرو کتنګ کې صحیح ده پرې دا کنه دې نو ته شرمېږې نه چې ستا په مخ کې ستا په ګورو زو وخې جوړ ولی اللہ ده کنه چې اوس ګډی کې نه ڈرامی اثر ہوگا خیر کنے ڈرامی کنے ڈرامی کما گانا ولی اللہ مو خلی ولی بلو خوب اے کمی و ڈراما اکراما کما گانا اکراما کاشا ڈالر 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 مڑا کوا نیم ڈالر ہے مڑا کوا او کنا ساقی بچی خالا کنا او کنا ساقی یو دغه ولی ولاد یوا دی ورده چې ټول عمر مسافر یې خوشاله ژوند کوي خز سوال دې د خفقان وګړي سبا بیا قاری صاحب سره مړی یو کیسه نشته د قاری صاحب په یو مش کې وزل خلګ انجوې کوي موبایل له ورته شیٹا دروازہ بند کر دیا فون لگی تیس کا لگی تیس کا ہے سینا لگی تیس کا الا لا لا خپل گریوان شلی دل لری کلا د دس له اورګا کنه مونس کای کنه لک صبر وکي بیزا تم کړم پی شیبان کو شیبان کو شیبان ته نو مونږ ته سره مونږ دل د ډول و ولی ولا ولی ولا باندې کا باندې کا سینا دا شیبان کا لری لری نو دا هغه په لګه پټه کا کنه اور ته به سم سړی اے تا دې قران وی کستا په شان کی جړای ما بلاک کای نا تاله ما سوي دي ته ما تا کچيان يا چي کچاني ما چاني تنا چي ما تا او چيشته کړي لګ ورخوا ودري کړي لګ ورخوا ودري ما تا نن بيسار مې بلان بلي ورخوا ودري کړي واخوا ودري کچاني ما ته سيد ما تا زما ستاندر ته نه او تا د ستاند اپ چي شه دي تورندل برابر کو اسماعیل اسماعیل دی ولی ولا توري سره خو د خبره ونه کوم اسماعیل سره دا لوخه دی وګوره دا لوخه وتاغه ان شاء الله خدا خبر کې
نه نه ده تاخد زلنا نه يوم تاخد خود كلمون نه يوم نه أسينا بس تمي كوال تمونس كيدي بل لك موبايل خبل قبل لك أو كان جانو ولا ده ده قال لك تماس السلام أنا هلا كوم فالوكل فالوكل دي أزام ده وقت ولا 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 نانو تاسو دا اورپی نیم ڈالر اندا گامی مانو پکی گیدا لڑا اور تری ہان پخو خے ولا گوزا زار یانہ دا بای بای سوا پپا کو نہیں نا ورے خپے ما ازا ور دا دے پھا موبائل کو کو خپے بار کو ناٹو سیلفی ورو لے گا نا تیرا ولے گا ہجی نا اے نسڑی بچیا ولا کد کرے گا اریان خالق دے کی قدر تے ما سر جون دے کڑے دے ما سر سربیانہ ما سر راغلے نے صحیح دم خالق دین وقت کی سرا سر لگیا او گپ شپ لنگول دا زکا چارج موبائل کے ختم شوی ولولا پاسو کونا ور کو دکان لگا پونا لگا وے نو تنے وی نو سمی کڑوی وی پہلوان پ پہلوان سے کیو سرا باندھی بیزا تک گوے نو مور لری گپ پہلوان کے کتا کم سرا دا سینہ دا خبر کے نو تا کے کتا نہ کم چا کے کتا کم شٹ اپ دا چھ چانم دے دا نستانه شاته چې پروت دی دا څو دی جانو ای ولی الله جان زه څنګه ښکارم تا خو نن ما ته اړونه ویلې وران مې خټه او ګټه ښکاري څه مطلب خټه او ګټه یعنی ښه ښکاري خیال کا وقت پی پزار اچتے نکی اے کے سلام علیکم سلام تھینک یو برو کلر اوکے تھینک یو ولی ولا تسبیح دی ولی چولی مدارخ کاری زیم چ دم نکم جبل چالا کون اور نکی مدارخ کاری مداری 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 خو تسبیح نہ جی ولی ناچی دا ہوئی دا موبائل بمی ماتی گی گیٹ لو سینہ کتا تا واٹس اپ نمبر در لے گم بے ویڈیو کا وال خبری کو صحیح نا خاص صحیح دا ای چا سر ام ان بکس تا نظم تا سر ازم ولی ما سر ولی زی راگ دے ولی بل تا ڈانس کا ہوگا ما سر ولی زی کتا کو جلتا دور سنو تمی خوخی گی بھی خواری ہوئی سم را دی خوخی ما اے گرو میرا لے گرو میرا لے خا پل وکی رہا تیرا ویلکم مام آئیے آپ کا انتظار تھا دا ما پتنی نن بما یخنی راغ لینا راش ولی اللہ وی وی گرو تیرا ایسا پس اخبرو بتی ہوا پا دی کورسے کے کیا زخمون اوڑی رزیاد پا دی کورسے کے کیا پکن کم زیب گتی ہوا آگا بھی دوا زخمون زیاد تی پکم کم زیب پراشا دستا پا سوڑا گتی ہوا پراشا پڑی شاما کی رکھا کی رشاما کی رکھا پی دونے ماشی میں کیا وائی نیغا پی کینا یہ لیغا پی کینا وی گرو وستا دا زخمون نمی قربان کی ماشاءاللہ دا گرو کم دونا ڈاک پاک دے پالوان دا کم اٹھا سوری خان وچی وہ خان دی اے تا والیکم سلام دا خان دی چی دادا چل کے کو ناٹو تا خودی زور نہ رسی گی گرو گلچاہت خود بچنگے نہ دے تیر شو گلچاہت سڑی بچے ولا دن گلچاہت سے کئی مانا مانا منم دیا را گرو وائے کہنا جان کو ناٹو کی سنگے جان دوارا وعدہ کو یس یا نو جواب را کے سیدہ دا موبائل ہوتا کی دا سینہ تس بک بک کیا وہ سو دیر نشم خان دنے ٹوکی رہا دا دیر کو خان دا کہ پبلا ونا خان دے منگ بپا عذاب کی اے کا دسلا دا زبان پل گرو دی لگا سیریسلی
دي سر زما پینځه شو پینځه ولا کور دی ودان الله دې جون له ګورو بس چې زمونږه سینه باندې ته پام کې تخپل لای الله دې روح صحت درکې وادي ورې د ګل چا خط خوم لکیږي زل قدن کې چپی وي هم دا واز چې جنین پرمان مړ شو او وی الله دې روح صحت درکې دونې کې سړې ډک شي خپل او بده ګرځي دا اکر دا تلګېدلې و دا ای مرګ نه را واپس شې ودا ولا دا الله تعالی نه در روح صحت غواړم امين بس دعا را تکه په دعاګانو کې بری شاک ساتو او که زما دعا دې سره خپې بری پاوای مړ زما په دعا څه کې حاضر تم ناشتہ کوم صحیح نا ناشتہ میں کہو کہ خان دے قسم دے کو ناٹو تے ضربہ رسی گی اے میمو کاپ وو ہی چھرا دیس کلین چھے میم کاپ وو ہی دال مکاوا مکاوا ولی پڑی والا نی مکاوا زخو گپ لگو مکاوا مکاوا نا ولی ولا ٹوکی کھو یارا پریدے چھ پل سات تیری گی وانا لکا مک پل گپ لگو اے خفا شای نی گرو تاوی ہو تے مننا ہو تے چھ منگل دو اخرا اے گرو اگا وی خفا نشی راجگی پا آغا چھے ٹول بوزی مولا کھا خفا شی آغا چھو ریکویست آغی آغی کی کس کول کی گورے تا آغی ڈیر خوخی قسم دے پمنگم گران دے والے پ خودی دے قوارے نہ خودی یو زبردست انسان معلوم اے دے جان دے سی دل پکل نہ شما گشتے تے لائف راش چے دا سوک دے دا سوک دے سینا کمنٹس نہ کمنٹس نہ تے لائف راش کنا نو بیا دل ائے بیا دی روچ تو ما تما تے ریکویسٹ رو لے گنو زب دی روچ تک کون ور کے چا کرے جے دا سوک دے دا یو دا گرا جی کا درا جی کا دا شیوا روپی نیم دا لریم ها وستے کوته ته ویلا خپل گدی گدی ابل شی پاس ابل شی پاس تا دا ابل ایک پاس دا گدی نخاری ابل شی پاس آواز لکه پخین کی عذاب راشی میرا پاس آواز میرا پاس آواز را پانو چی اے بی پاس آواز اوہو داس چلو شو کاش ولولا ولولا وزر اگنونو وای موتا وای مطولو کنم ولولا دا وقتی ولولا خپل زانم ناوری مسرور پاره دا شوی کاکا مری کینه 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 جام جام بس ته سینا بس ته بس ته بس ته بس ته بس ته بس ته ویلی وعلیکم سونو لک صبر وک جان ولی ولا از ما دا اکاونټ چې دی په وارننګ باندې دی چې دا ورته دا صفه لایک کی چې هغه شي ودرګه ودرګه دوستانو دا ټول لکان ورشي وادر د کاش خوا ته تنیم زر نفر نه زر ورشي ټول ورشي د کاش خوا ته شیشه وته یو ملیون تور سره مننه السلام علیکم بو یار لکه ساکی نارې کوي ولا ساکی ایچ کے
ټول دوستان ور شکایت کوي په یاسین اکاؤنٹ بوسا اکاؤنٹ می په وارننګ کې ده ټول کاش ترا شکایت کاش ولی ولا تا غلطی مونږ کړه ګډر سټیرینګ په کراغه وارننګ کې واچو اکاؤنٹ هیڅ خبر نه جوړیږي ټول دوستان کاش ته وسته وارننګ هم دی وارننګ هم دغه شان دی اخلي وارننګ دی غین تمیم څوک نشی کتلې بوسه مسافری د سید خوشاله جون تیر سرګ سرګ وته مزه وای سرګ نن خو ډیر داسې ګند ګند ګیر غوندې بعد ماش خوندې خرهږي بچی ګندګی غوندې نه ټول دلته ورشي کاش خواته ورشي ټول له کاش خواته الله کا ګندګی غوندې خرهږي او اسه ته پورا کوي مننه دوستانو هغه درو نیم زر نفر درغلی مننه ټول ولا چې دغه وشي د اکاونټ مې بلاک نه وځي وره اے یو خبره ته وکم کاشا مال خپل وارلینګ را کړو سیدا دی گاڑی کی چتلی لیپ مرازا صحیح صحیح او ټول دوستان ورشي ورشي مننه څلور زر نفر شو ورشي ورشي ټول ورشي ټول ورشي او شیشه وته ورسه لکه هرګری سی کوي د ټول دوستان نه مننه یال ته ناس یاد ته ناس خو چې ورشي واګو جار لکه د مار د ولي ولان او سم دې ته درګه لګو خسته غوند ښکاری کې نن خو صدر باندې اچ کې ولي ولا ورته ویلی اول ورته میسج کړه واتس اپ کې چې لایف ترازی بوزا او بوزا اور بس ولی ولا ورته واتس اپ کې میسج کړای او چې لایف ته راځي چې ارت سیدی به سیدی شي ارشه نو ما دې خوده وای کې د سره غپ لګوم چې په نوم مسافر میګونی د فرانسې کنه د انور سر غلانی ملو شو وای ولی ولا ما دې خوده وای سره خوشاله و اے ولی ولا دې خو ته ټوله دبي ټول افغانستان ټول پاکستان دې په خوده چې پیژني بس بالکل ولا اجي ټول اجي ټول په افغانستان کې دومره سخت ماته واز قسم ته ماته چا ویلی وشي یو خزه دلته به هغه د لګ بیمار غونډه د وجبې تلیفون کې دی ولی ولا ویډیو غانی ډيري ورته چا ویلی وی دا ټوله ورځ د ګوري وای دلته سنگیر سړی د بلجیم کې دی وا درې دوه هغه لګ راته ویلی پلان مې قسم په خودستا ویډیو غانو را باندې راوړي دلته ټوله ورته ویډیو ولی ویډیو غانی ولی ولا ویډیو غانی ګوري هارون یوسف زی 56 وی ولی کونه کیسینګي خیمه خیمه ولی والا نو یو ملیون شیشه وته وټه کېدل مننه یو لیم ملیون نمو دی ورده د ټولو دوستانو یو جهان مننه یو جهان مننه ثانک یو ای دل ته ټول وی ولی ولا ګریټ یو جهان یو ګینټینا کورمانه ام ثانک یو ګریټ کیشته وی حسینا نو کندنو ویل کبي قسم بدر تو غرم حسینا کبه پسلو کې اتنه وی بيسه د مسافر ما سره خوشاله نه زب سو چیندوی دا دوه رمونی چې دا سوځي چې ولی خود د لندن مسافر وای خاصه بچ ورته خوشاله وای د سره بس هي خو اما ولی ولا بس ډیر خلکو جوړ کړی سل بيسه دا سل بيسه دا نه ولا دا دوه بيسه دا کونه ورته شته دا دوه پیسې دا دمر هو غمازان خبر ولا ولا چاته ویم لایف راشه مننه مننه اے بچوتا اور وی کامیابی کا ذریعہ غلط بولنے والوں سے ملتا ہے اوکے غلط والا برامن دیو کا مطلب وہی دکھ رہا